السلام علیکم د خان کلیک چینل درنو مینوالو، په دې ویډیو کې تاسو سره دوا داسې مهم معلومات شریکوم چې د واده په اول شپه باندې باید هیڅ کله هم خزي سره ونه کړل شي، او بیا در سره داسې معلومات هم شریکوم چې هغه د واده په شپه باندې کول ضروری وي. دا ویډیو را سره تر اخره وګورئ، په دې کې ډیر زیات ضروری معلومات تاسو ته لرم. قدرمنو دوستانو، واده کول چې د هر زلمی او ځوان یو خواهش وي، او دا یو اسلامي فریضه هم ده چې که د چا وس کیږي نو پکار ده چې هغه واده وکړي. خو کله چې د واده شپه وي نو اکثره ځوانان په خپل ذهن کې داسې یوه خاکه جوړوي چې د واده په شپه باندې به خپلې ښځې یا خپلې مېرمنې سره په داسې طریقو باندې کوروالی کوم، او یا به هغې سره په داسې اخلاقو سره مخې ته راځم. ځینې خلک چې ټول عمر یې په غلطو ناروا فلمونو کتلو کې تیر شوي وي نو خپلې ښځې ته هم داسې فکر کوي چې زه به هغې سره هم داسې کوم، حالانکه دا په یاد ولري چې ښځې سره هیڅکله هم دغسې عمل مه کوئ کوم چې په فلمونو کیږي، ځکه چې مونږ تاسو الحمدلله مسلمانان یو، او څوک چې دغه کارونه کوي هغه غیر مذهب دي، او هغوی په یو فلم کې د فلم جوړولو لپاره دغه کارونه کوي چې قتل یې هم حرام دي. دویم دا چې زیات خلک د واده په اول شپه باندې دا کوشش کوي چې کوروالی وکړي خو پوښتنه نه کوي. اکثره وخت ښځه د حیض یعنی میاشتنی بیماره وي چې په دغه دوران کې کوروالی کول ډیر زیات تکلیف او بیماری پیدا کولی شي، نو پکار ده چې سړی په دغه دوران کې هم د کوروالی کولو نه ځان وساتي. بل خبره دا ده چې د واده په شپه باندې چې کله تاسو کوټې ته ننوځئ نو کوشش وکړئ چې خپلې ښځې سره ګپ شپ ولګوئ، او د هر سره مخکې تاسو دوه رکاته یا څلور رکاته نفل وکړئ، دعاګانې وغواړئ، ځکه چې په دغه شپه باندې دعاګانې ډېرې زیاتې قبلېږي او یو بل ته مینه ورکړئ. زیات خلک داسې هم کوي چې د واده په شپه باندې ښځه په یوه او بله طریقه ویروي چې زمانه ویریږي، خو داسې نه ده پکار. ښځه هم انسانه ده او هغې ته مینه ورکړئ نو په مینه کولو به در سره ټول عمر په خوشحالۍ تیر کړي. امید لرم چې تاسو به د دې ویډیو نه څه زده کړه کړي وي. دا ویډیو در سره ضرور لایک کړئ او زموږ چینل خان کلیک هم سبسکرایب کړئ چې په راتلونکو وخت کې زموږ همدغسې معلوماتي ویډیوګانې تاسو ته په اسانۍ در ورسي. تر بیا مو په لوی الله سپارم.